ممكن شطر تعليم هو ودنيا كي عليه تجربة سياسة أو هل زي كذا دي خبرين شارد الحكومة شكل التاسو دلوقتي بر أو التعليم بقولك نخاف كون نزام تدبي على مرة راسه السلام ده عشر سنين ما حتى كده كل شيء هذا وجه لا شيء خرا لا هو تيجي له نشوف ليه عن بريء أو بيا أغا بتعبي سوي إنما بويس مالي ذو طول إنسانية الأستاذة ذلك الشيء نظر إذا سيدي عمر أمتيان يقول دير الأفسوس خبر ذا يقول بير لك بدي خبر سوش كو تتعليم سيدو يقول لك برسة أو بيا دير لك بدي سيبه خبر ذا سيدو من طول إنستيوشنز طول لك سيدو تقارب تقل جيات إنستيوشنز كأغا سرقالي دي وكو فعيد سكر دي أغا هم فعليك برد من مخدي دي أو تتعليم ني شايف تتعليم بيه نيونا كم نقول الكريم علمان دل تناسل أقول لك آيات مجال دي سبيتا مفهوم من جالة تلا فرقوي شد حق أو دباتين بمن سلماء وكر خلق خلق يو طلبت حق يو طلبت دباتين أو كم سنيزي دا شك شدي زيك روان لي من يمن نسك روان لي دا غيب سان دا آغ غربالي شد اخبال سازوي ودير ممكننا شد دا سازوي دي فصل بلوكوش ومسان هذا فصل بيزيد الإيمان فصل ده. أو ده شك شدين ده الإيمان ده فصل بطري خطمي نو كمونا يقين لرون كيو ده بيعمر مطيانيو نبيع بيعمر نفس السلام أغا تبدون ده أخبر شخصيات كيو مايش كي تلما ده سكول ده بدين جروبو مشي ده ما سرع كما سرمايوا أغا ما بدي سكول ولا بوالا نو لماذا شوندي رواتي يونغي يوم مغرده فدا فدا ما توي شرفته ولي استاد شوندي ولي رواتي دي ما هو توي هنا سسر ما يوا اما بدي سكول ولا جي داوس بتن بتن لجي اذا سكول بقى ما بيجي نبا بقى ما بيجي لاغرا ته خبر اورا ما زار در پډاري کې لګلي دي اغه وي دا سکول تا نه رخ کړي بدی بیرکوٹ کی ڈیر کسی کسان دی سیدھا وہ سر ڈیر از مکی دی پہ بینکن کو سر ڈیری پیسی دی خدای پاک دا خبر دا او پزین کو اللہ چولا اس دا پزین کی واچا والا دا خدای پاک کئی پتائی کئی نن بیا آشان دا ما سنگا ہوتی دا دا سکول بتا سوائی نہیں د ماشوم د پاره د کتاب سره د حسره بس سره خما هو مو پکاري دا په معاشره د ملا د تیر هډوکې ګډلې کیږي او چې کله د یو معاشره د ملا هډوکې مضبوط وي بیا چې په دې باندې هر څومره بوج راځي دا بوج دوړو د معاشره جوړي الحمد لله نن زمون د پاره ډیر زیاته د خوشاله یوز دا چې خیر ایجوکیشن اکیډمی کم کی په 2005 کې د یو لوکی بلډینګ نه په ډیر کم صاف سره او ډیر محدود سټوډنټ سره موږ سٹارټ اراسته او خو چونکی جذبی داسې وی چې ای کې بولو سو نو د الله په مهرباني سره تاسو په دوران سره هغه اوړوکی بلډینګ نه موږ کمه پای کې راځو د دویم بلډینګ ضرورت محسوس کو او دویم بلډینګ په 2009 کې موږ دا بلډینګ کوم کې تاسو سنای شي د دې سٹارټ واسو دا ممکن وي او د دې ټیکټ مې د ترقې راز هم د دې چې د اوبدنې ورځ نه آغاز شوه د خپل بلډینګ یا خپل بلډینګ کې هو اولنې پر پرانیست کړي وای تعلیمی ادارے جو کہ زما ہم تقریباً بتیس تین تیس سال زما کدے پرائیویٹ سیکٹر کی اس پر پرائیویٹ سیکٹر اد زیادہ ہو دکے ہوا دکولی شی اگر ادارہ مخ پوڑا نزلی شی جدا وہ پر بیلڈنگ ہوئی تنوی بیلڈنگ پر پرانستہ بان نزدو دو تا مبارک بائیدو اور پر